ماشاء الله ډېر خوند یې وکړ سوړ دا ور دغسې انصاري کړل اوس یې وکړ داسې چې شلفه وه دې سامان لپاره دې چې نن سیف راسته زبردست سامان راشته اصلا راشته نور سامان چې شیر دي که نه ایډ ور بند کړي دا دې زبردست دراز دا دراز دي دا دې دراز دا لاندې ښه خانه سره ولاندې سینګ سړی چپل دا بوډا نشته داس سنگر میز جی علی مخش شپو والا کدلا دا اصلاح خانه و شرپو والا نیکب سامان دے پارا دا دا جنن اگر باتون کشی زی سنگر کشی مرد سامان دا سامان دا جوارا دا دا دسا شو کیس برطن دے پارا شو دیر ماشر خانی دے کیا سامان دے چکی دا دے بیا سنگر خانی اس لے دا دے بیا سب انگر ویس تقریباً دس بارہ جوڑے کے لحاظ سے لانا شلک تو لانا اور اس لیے بسترو ہو گئی نہ سنگل تاک دے جی دس لیے ڈبل ویس تقریباً تین چار جوڑے بسترے رکھ لیا سی تقریباً پینتیس چھتیس سینتیس جوڑے رکھ لے سکے بیا خانے سے ہو رہا ہے آئسلیشن فور